چې روان د بل په لار او په اختیار دی زمونږ ژوند خو ځکه یاره خوار وزار دی او که تپوس ته نه چا کو چې اوتر څنګ دی که تپوس ته نه چا کو چې اوتر څنګ دی ورته وایه چې د مرګ په انتظار دی کوم چې دردمن وي هغه زړونه به ترې ښه خبرېږي او بې درده زړونه د دردمندو په حال څه خبرېږي او اعظمه دې خلکو د حق په اواز ځان پون کړي اعظمه دې خلکو د حق په اواز ځان پون کړي ستا په ناروغ به د هغې جهان مړه خبرېږي او دلته د لوبو سامانونه دوباره مه راوړه او د کونډو چم دی بیا به جاړي چې واړه خبرېږي ډېر ښه دی یار دا بیا ووایه یار ډېر ښه شعر دی مننه چې دلته د لوبو سامانونه دوباره مه راوړه او د کونډو چم دی بیا به جاړي چې واړه خبرېږي او ستا د سرکو شونډو نظار شم چې کنګال د پکړه د خولې په لاړو د سواد د سینو بو خبرېږي او مقصده چې تا که په خپله ژبه لږ غوندې کابو راوسته زما د خولې نه به اوتره هېڅوک نه خبرېږي ډېر ښه دی یار ډېر ښه دی په دې راخېږي څوک بېوسه ارمانونه وجني تیاره کې ناست دي په نشو باندې خپل زړونه وجني او پرخا د هغه لیونۍ جذبه لا ورکه نه ده عشقان اوس هم په یو بل پسې ځانونه وجني او اوس هم جهان کې د یعقوب د نسل خلق شته دی دې دنیا د ډېرېدو دپاره رونه وجني ډېر ښه یار مننه چې اوس جهان کې د یعقوب د نسل خلق شته دی د دې دنیا د ډېرېدو دپاره رونه وجني څوک چې ټیټ ساتي هغو ته ګوره هېڅ نه وایي څوک چې یې پورته کړي نو وخت هغه سرونه وجني ډېر ښه یار بیا یې وایه مننه څوک چې یې ټیټ ساتي هغو ته ګوره هېڅ نه وایي څوک چې یې پورته کړي نو وخت هغه سرونه وجني ډېر ښه دی یار او غزل دی نه وی چې که د آزاد ژوندون غوښتو له ناکامي نه شوم که د آزاد ژوندون غوښتو له ناکامي نه شومه خو د وختونو ظلم زور ته سلامي نه شومه او چې هر صحت پکې باران د سرو ګولو ورېږي ځکه په دې خاوره په تمه د سپرلي نه شومه ډېر ښه دی او دومره په خیال مې قدم د خپل ژوندون اغوستی چې ګناهګار پکې د مرګ زه د میږي نه شومه او دا څه چې وینې دا خو ټول زما په ستړي شوي دا څه چې وینې دا خو ټول زما په ستړي شوي دې کې د هېڅ خو مې احسان من زه د تندي نه شوم او دا مې ایمان دی او تر جانه چې ژوندی یم تر څو دا مې ایمان دی او تر جانه چې ژوندی یم تر څو چې په هر حال کې زه دښمن د زور زیاتي نه شوم ډېر ښه دی غزل دی چې څنګه چې ورته ما داسې هغې کتل بد راته نوې زمانې کتل او سوچ یې د سترګو پناه نه ومه هغسې مې لارې ته بېبې کتل او جام چې میخانه کې ساقي راکړلو ما ته مې حیران خپلې توبې کتل او نښه نیسي حسن خم څه زور لري ځکه خو یوسف ته زلیخې کتل ډېر ښه دی یار مننه چې نښه نیسي حسن خم څه زور لري ځکه خو یوسف ته زلیخې کتل او ځان راته د ځان په شان ښکاره شول ما ته چې زما شان عینې کتل او زه چې تیاتره راوتلمه نو مړه مړه د سنګو هرې کوڅې